سری مشای وخت مو په خیر نن دوشنبه د سلواغي یا دلوي و منیټه ده دا شمشاد دی او تاسې د و بجو نیم ساعته خبری ټولګه ګوري په سر کې د مهمو خبرونو سرټک ملکی او که پوزی ده غزنی که الوتک الویدل خو مسئولین نه پوهیږي چې د کوم هیواد او کوم شرکت ده دا منظور پښتون نیول کېدل او د ولسمشر غنی غبرګون سیمه کې باید د سولهییزو حرکتونو ملاتړ وشي نه دا چې پر وړاندې زور زیاتیا وشي د ارګ او اجرایه ریاست تقابل ارګ له مذاکراتو وړاندې شرط لري خو اجرایه ریاست بې شرطه مذاکرات غواړي او د جو بایډن قضیه کې راګیر دی له جان بولټن غوښتنه شوې چې د ډونالډ ټرمپ پر ضد شاهدي ورکړي خره خلاص تاسو هم پوره خبرونه غزنی کې یو بهرنی الوتک الویدل چې په اړه زد و نقیز راپورونه شته د غزنی ولایتي چارواکي تاییدي چې د یک ولسوالۍ کې یو الوتک الویدل خو دا چې څومره کسان پکې وژل شوي معلومه نه ده د سیمې خلکو د الوتکې د یو پیلوټ جسد موندلې او ویلي دي چې بهرنی دی په لومړیو کې ویل کېدل چې دغه الوتکه د یو داخلي شرکت اړونده خو داخلي شرکتونو د راپورونه رد کړل د الوتکې د رالویدو لامل تر اوسه نه دی څرګند خو د غزنی د والي ویاند له ملي تلویزیون سره خبرو کې ویلي چې په دې تړاو څېړنې پیل شوي دي حوالی ساعت یک و ده دقیقه پس از آن امروز یک هواپیما د مربوطات ولسوالی دیک ولایت غزنی نسبت به عوارض تخنیکی سقوط کرده تمام سرنشینای این طیاره و خود طیاره مربوط کدام کشور خارجی میشه که از فضای افغانستان میگذشته و بعد از اینکه سقوط میکنه حریق شده که متاسفانه غیر از اجساد دو پیلوتی که کمی ثابت باقی مانده متباقی مسافرین و هواپیما متاسفانه که حریق شده و مشخص نیست هنوز که مربوط کدام شرکت و کدام کشور میشه ولی تیمای نجات پس ها رسیده و مصروف بیرون کشتن اجساد و انتقالشان به مرکز هستند و بعدا مشخص خواست شد که مربوط کدام کشور است و تعداد تلفاتش چقدر است تازه طالبان په یو خبری شوی اعلامیه کې لیکلي چې د غزنی د یک ولسوالۍ کې امریکایي الوتکه دوی ویشتلې او غورځېدلې ده طالبان ویلي چې دا الوتکه د یک ولسوالۍ کې استخباراتي ماموریت باندې بوخته وه چې د سیایی مهم کسان پکې شامل و او ټول وژل شوي دي طالبان ویلي چې د الوتکې بدنه او د مړو جسدونه د دوی تر کنټرول لاندې سیمه کې دي ولسمشر غنی د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتون په نیول کېدو اندېښنه ښودلې او د بښنې نړیوال سازمان هغه غږ یې بدرګه کړی چې منظور دې ژره تر ژره خوشي شي ولسمشر غنی په خپل ټویټر لیکلي چې سیمه د ترهګرۍ او سخت دریځۍ له کبله ځورېږي او حکومتونه باید هغه سولهییز حرکتونه پیاوړي کړي چې د عدالت غوښتنه کوي نه دا چې پر وړاندې زور له زور کار واخلي له دې سره د پی ټی ایم بل مخکښ غړي محسن داوړ په خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې سبا به د منظور پښتین د نیولو په تړاو لاریونونه وکړي او له ټولو ملاتړو یې غوښتنه کړې چې په دې لاریون کې ونډه واخلي د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتین تیره شپه د پاکستان حکومت نیولې او له ځان سره یې بیولې دی د منظور پښتین نیولو د دغه غورځنګ د مخکښو غړو او په خواله رسنیو کې پراخ غبرګونونه راپارولي او د خوشي کېدو غوښتنه یې شوې ده د بښنې نړیوالې ادارې بیا د منظور پښتین نیول کېدل غندلي او د ژر تر ژره خوشي کېدو غوښتنه یې کړې ده د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتین د دوشنبې په شپه پېښور تاکال سیمه کې پاکستاني ځواکونه نیولی د منظور پښتین نیول کېدو د ګڼ شمېر خلکو پراخ غبرګونونه راپارولي او له پاکستان حکومت څخه یې غوښتي چې ژر تر ژره دې راخوشي کړي د پی ټی ایم کارمندانو او ملاتړو نه مو غوښتنه دا ده چې د منظور د نیولو په قضیه کې غلي پاتې شي له مشورو وروسته به پلان ونیسو موږ د ټولو هغو خواو خلاف یو چې زموږ د قانوني غوښتنو مخنیوی کوي موږ به منظور پښتون آزاد کړو د بښنې نړیوالې ادارې له پاکستاني ریاست غوښتي چې منظور مدني مبارزه کوي او باید ژر تر ژره خوشي شي منظور پښتون د انساني حقونو بیان ازادۍ او سولهییزو غونډو له امله نیول شوی دی
او د پاکستان حکومت د سملاسي منظور پختون خوشی کړي. د پښتون ژغورنې غورځنګ لومړی کس منظور احمد پښتین د پولیسو لخوا نیول شوی لومړی شرکې حوزې ته وړل شوی. دا د پاکستان ریاست فشارونه دي چې موږ چوپ کړي، موږ د پښتنو د حقونو لپاره هر ډول قربانۍ ته تیار یو. د منظور پښتین له نیول کېدو سره یو ځای انګېرنې داسې دي چې پاکستاني ریاست غواړي په دې سره د ارمان لوڼي د تلین لمانځلو مراسم او جلسې تر اغېزې لاندې راولي او کمرنګه یې کړي. لکه څنګه چې اوس په دې ورځو کې د ارمان وانی تلین هم دی او دا شاید په ډیرې غټې غونډې سره ونیول شي یا نیول کیږي، تیاری به مهر ته روانه وي. نو په دغسې وخت کې د منظور پښتون نیونه خپله د دې ګواهي ورکوي چې پاکستان حکومت اوس د پښتون تحفظ مومنټ څخه په ډار کې دی. د پښتون ژغورنې غورځنګ وروستۍ ولسي غونډه د پښتونخوا په بنو کې کړې وه او همالته یې اعلان کړی و چې د غورځنګ پر کلیزې به د غورځنګ د وژل شوي فعال ارمان لوڼي د تلین په لړ کې ولسي غونډه کوي. د منظور خوشی کړي تر هشتګ لاندې خواله رسنیو کې خلکو د منظور پښتون د خوشی کېدو غوښتنه کړې او د پاکستاني ځواکونو دا اقدام د هر ډول اصولو او نړیوالو قوانینو خلاف عمل بلل شوی دی. ارګ جای ریاست او سیاسیون د سولې په برخه کې تقابل کې ښکاري. ارګ ویلي هغه سیاسیون چې حکومت د سولې پر وړاندې خنډ یادی د ولسمشر له هڅو کمزوری درک لري. تحلیل دا دی چې امریکا سوله د خپلو ملي ګټو لپاره کوي او په کور دننه مخالفتونه او ستونزې جوړول ګټه نه لري. د طالبان امریکایانو ترمنځ په خبرو کې پرمختګ لیدل کیږي، خو په کور دننه د ارګ جای ریاست او سیاسیونو ترمنځ لا هم یو دریز نه دی رامنځته شوی. ارګ د پخواني ولسمشر او اجرایي رئیس په ګډون سیاسیون ننګولی چې د سولې لپاره طرحه نه لري، خو مقابل لوری بیا ارګ د سولې په وړاندې لوی خنډ ګڼي. مو ازو کسایی نیستیم که از چوکی و مقام خود بترسیم به خاطر سولی و هیچ کس هم نباید بترسه. صلح از هر مقام کده بالاتر است. اگر در هر قدم صلح ما یک سهم کوچک هم داشته باشیم، این را به خود یک افتخار میدانیم و انشالله که یک ثواب هم میدانیم و یک خیر هم میدانیم به همه مردم افغانستان. سیاسیون په خپلو کې د یوې طرحې په جوړېدو مصروف کاري او له مذاکراتو وړاندې شرطونه د سولې پر وړاندې خنډ یادوي. ډاکټر صاحب اشرف غنی په سویس کې هم دا خبره وکړله چې ډاکټر صاحب عبدالله او جناب حامد صاحب کرزی پخوانی ولسمشر دوی یوه صفحه برنامه هم د افغانستان دپاره نه لري او نه د صلح دپاره لري او اظهارات د ویاندانو د ارګ هم همداسې را روان دي. نو ارګ په دې کوشش کې دی چې د صلح مذاکرات هم په خپل انحصار کې وساتي. ارګ د ټولو نیوکو او موجوده تورونو په ځواب کې رسنیو ته په خبرو کې 15 دقیقې وضاحت لیږلی دی. ارګ ویلي د سولې په برخه کې هیڅ سیاستوال نشي کولی د ولسمشر هڅې نادیده ونیسي. اظهارات اخیر برخی از سیاسیون کشور مبنی بر اینکه حکومت افغانستان تعهد بر صلح نداره، درک پایین این قشر سیاسی را از اقدامات رئیس جمهور افغانستان برای آوردن صلح نشان میده. رئیس جمهور از روز اول برای آوردن یک صلح پایدار تعهد کامل داشته. په کور دننه د نظر د خواندانو ویشلی نظرونه دي. ځینې حکومت د سولې لپاره صادق او ځینې نور بیا ارګ په دې برخه کې مخالف جهت یادوي. خو د ځینو باور دا دی چې په کور دننه مخالفتونه ځکه بې ګټې دي چې امریکا د خپلو ملي ګټو ساتلو په چوکاټ کې اقدام کوي. د سولې ستونزې دغه خلک نشي ایجادولی. سوله زه دې ټول ملت ته وایم، په زغرد یې ورته وایم، په اطمینان یې ورته وایم. د طالب سره سوله دا د امریکا د ملي ګټو غوښتنه ده، دا د امریکا د ملي ګټو ډیمانډ د غوښتنه ده. دا کار کوي امریکا د خپل لوی منطقوي ګټو په خاطر او د منطقه کې د خپل لوی لوبي د تنظیم په خاطر باندې دوی مجبور دي چې طالبان د مسلح مخالف نه پیو سیاسي اپوزیشن تبدیل کړي. د امریکانو او طالبانو ترمنځ د هوکړې لاسلیک وروسته د بین الافغاني مذاکراتو پروسه پیلېږي. هغه پروسه چې ارګ ورته پلاوی ټاکلی خو اعلان شوی نه ده. په قطر کې د امریکا او طالبانو ترمنځ خبرې غلې ښکاري او نوي پرمختګونه نه دي شوي. د افغانستان د سولې لپاره د امریکا استازی هم له قطر وتلی، خو معلومه نه ده چې هغه بیرته واشنګټن ته ستون شوی او که بل ځای تړلی دی. په دوحا کې د خبرو د نه پرمختګ لامل د امریکا نوې غوښتنې دي چې د تاوتریخوالي کمښت یې په عمومي اور بند واوړي. له دې سره کابل کې د ملګرو ملتونو استازی تدامي چې امامت ایران ته په
دو ورځنی سفر تللی چې د افغانستان د وضعیت په اړه ایرانی چارواکو سره خبری وکړي. د امریکا او ایران له پوځي ټکر وروسته اندېښنې راپورته شوي چې ایران به د سولې پروسه کې خنډونه رامنځته کړي. د شپږ زره ثبت شویو اعتراضونو له ډلې څلور زره تکراري او مشابه دي. شکایتونو کمیسیون وایي د روانې اونۍ تر پایه به په دیرشو ولایتونو کې د شویو استنافي دوسیو ډلبندي پای ته ورسیږي، خو پر ټاکنو د څار بنسټونه بیا نیوکه لري چې د شکایتونو اورېدو کمیسیون وخت ضایع کوي او خپلې چارې په سمه توګه پر مخ نه بیایي. د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون د ولایتي دفترونو د پریکړو په غبرګون کې شپږ زره درې سوه دوه نوي موارده استناف غوښتنې شوي چې اوس کمیسیون وایي په دغو استنافي غوښتنو کې شاوخوا څلور زره تکراري او له یو بل سره ورته والی لري چې دغه کار د دوی د څېړنې برخې چارې هم اسانه کړي دي. ما از 6000 حداقل 3000 تا 3500 شکایت تا 4000 شکایت تکراری را خواهیم یافت که اینا بر موضوع واحد تاکید دارند. په ورته محل بیا تیفانی وکلری چې د شکایتونو اوریدو کمیسون په لوی لاس پروسه غځوي او په هغو مسایلو کار کوي چې مهم نه دي. کمیسیون شکایات بیشتر زمان کشی میکنه و او قضایایی که دارای اهمیت و اجالت زیاد نیست فعلا روی میز کاریشان است. خوشکایتونو کمیسیون بیا دغه سرګندونه پکله کرده دی او وای په دیار لس ولایتونو کې د استنافی دوسیو ډلبندی خلاصه شوی او پر اتلونکو 15 ورځو کې به په دیر شو ولایتونو کې د دغه برخې چاري بشپړی شي. دوی نیوکه شروع کړي دي چې کارونه په کندې باندې مخ وړاندې ځي چې هیڅ کله داسې خبره نه ده. دوی دقیق نظارت لري، دوی ازادي لري چې دوی راشي او زمونږ له پروسې نه نظارت وکړي. موږ کوشش کوو چې د خپل کارونه په خپل ټایم سره سرته ورسوو. کار تصنیف بندی 13 ولایت هم تمام شده است تا می لحظه ای که ما با شما صحبت میکنم و احتمالاً یکی دو روزی دیگه 10 ولایت دیگه هم کار تصنیف بندیش تمام شود و در تا آخر هفته من فکر می‌کنم 3-4 ولایت بیشتر برای تصنیف بندی نخواهد ماند. ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون استنافی اعتراضونو ته در رسیدګۍ لپاره 9 ورځې قانونی وخت لري چې په دغه موده کې ټول اعتراضونه په سمه توګه وڅېړي او په تړاو یې خپلې پریکړې اعلان کړي. د سولې په خبرو کې د بیان ازادي سره کرښه ده او معامله پرې د منلو وړ نه ده. د ولسمشر دویم مرستیال سرور دانش چې د رسنیو ازادۍ نړیوال ائتلاف د غړیتوب سند یې لاسلیک کاوه بیان ازادي د حکومت د سترو لاسته راوړنو څخه وبلله. د دانش په خبره وروستیو کې د خبریالانو د تاوتریخوالي قضیې او تخه رسېدنه شوې او د دې سند له مخې د افغان حکومت مسؤلیت د بیان ازادۍ او خبریالانو خوندیتوب په اړه نور هم زیاتیږي. تیر دوبه بریتانیا کې د بیان ازادۍ په اړه کانفرنس جوړ شوی او چې له مخې د رسنیو د ازادۍ نړیوال ائتلاف رامنځته شو. دغه ائتلاف چې له وړاندې څلور دېرش غړي لري د ولسمشر دویم مرستیال سرور دانش هم د ائتلاف هوکړه لاسلیک کړه. سندی که امضا می شود نشان دهنده تعهد دیگر ما به آزادی بیان است. امضای این سند هم مسئولیت های ما را بیشتر می گرداند در دفاع و حمایت از آزادی بیان و حمایت از خبرنگاران و رسانه ها و هم ما را دلگرم و امیدوار می سازد که در این عرصه از حمایت و همکاری یک ائتلاف جهانی برخوردار هستیم. امریکا او طالبانو ترمنځ د روانو خبرو په تړاو د افغان خبریالانو اړوندو بنسټونو د رسنیو بیان ازادۍ د محدودیدو په تړاو تل اندېښنه ښودلې چې اوس د ولسمشر دویم مرستیال هم د بیان ازادۍ د حکومت سره کرخه یادوي. ما بارها گفته ایم که حتی در پروسه صلح نیز آزادی بیان یک خط سرخ است و مردم افغانستان به هیچ صورت حاضر نیستند که این دستاورد بزرگ را مورد معامله قرار دهند. د بریتانیا او کاناډا سفیرانو هم د دغه هوکړې د لاسلیک هرکلی وکړ او دای په افغانستان کې د خبریالانو د رسنیو د خوندیتوب او پرمختګ لپاره اغیزمن یاد کړ. د مطبوعاتو د ازادۍ دغه سند چې نن لاسلیک کیږي د څو دلایلو له مخې خورا ګټور دی. لومړی دلیل دا دی چې د دې له مخې کیدای شي چې د خبریالانو او رسنیو د خوندیتوب او پرمختګ لپاره پالیسیانې پرمختللی شي. بل ګټور دلیل دا دی چې له دې وروسته افغان دولت یوازې د داخلي خبریالانو د خوندیتوب او پرمختګ لپاره ژمن نه دی، بلکه د رسنیو د نړیوال ائتلاف غړی دی، کوم چې د خبریالانو د خوندیتوب او پرمختګ لپاره د نړۍ په کچه ملاتړ کوونکی دی.
د دغه هوکړه لاسلیک خای چې افغان حکومت د رسنۍ ملاتړ تجمن ده. دا خای چې افغان حکومت د مدني فعالانو، خبريالانو او د نړیوال ټولنې غړو او د آزاد رسنۍ وشتون تجمن ده. د بهرنیو چارو او اطلاعاتو کلتور وزارتونو هم په دغه ناسته کې د هوکړې د لاسلیک هرکلی وکړ او د هوکړې په لیکې دا تجمنتیا وښوده. د بلخ ولایت ځینې اوسیدونکي وایي د ملي امنیت شورا له سلاحکار سره لیدنو کې له هغه څخه د افغان ځواکونو د عملیاتو پر مهال د ملکي تلفاتو د مخنیوي غوښتنه کړې. په تازه پیښه کې د شنبې په شپه د بلخ ولایت په بلخ ولسوالۍ کې د هوایي برید له امله د یوې کورنۍ وغړي وژل شوي چې پراخ غبرګونونه یې له ځان سره لرل. د امنیت شورا ویان د شمشاد ته وویل حکومت هڅه کوي څو د ملکي وګړو مرګ ژوبلې مخنیوی وکړي. دوه ورځې کېږي چې د ملي امنیت شورا سلاحکار ډاکټر حمدالله محب د بلخ د امنیتي وضعیت د ارزونې په موخه دغه ولایت کې دی. نوموړي د بلخ سیاسي، نظامي، ملکي او مدني فعالانو سره بیلابیلې لیدنې کړي او خلکو ته یې د ستونزو د حل کولو ډاډ ورکړی دی. د بلخ اوسیدونکي وایي چې د ملي امنیت شورا له سلاحکار سره په لیدنو کې له هغه څخه د افغان ځواکونو د عملیاتو پر مهال د ملکي تلفاتو د مخنیوي غوښتنه کړې ده. عملیاتهای پلان ناشده و سریع و عجولانه نیروهای امنیتی که سبب تلفات ملکی میشه، این نگرانی هایی بود که مردم بلخ با تمام قوت ابراز کردن و تشویش داشتن که پلان منظم وجود نداره. یک روز یک نفر سردار میسازن، روز دیگه سربدار میسازنش. په بلخ کې د شته فساد لپاره هم دوی سره ځینې مسائل شریک شول او تر څنګ کې هغه مسائل چې واقعا د خلکو د ځنی مسؤلیت لپاره مهم وو دوی سره په دغه تړاو وغږېدو او دوی موږ ته بیرته ځوابونه راکړل. په تازه پیښه کې د تېرې شنبې په ماښام بلخ ولایت کې د هوایي برید له امله اووه ملکیان ووژل شول چې پراخ غبرګونونه یې له ځان سره لرل. د امنیت شورا ویان شمشاد ته وویل چې حکومت هڅه کوي څو په ټول افغانستان کې د ملکي تلفاتو مخنیوی وکړي. حکومت افغانستان اقدامات مشخص در مورد احتیاط بیشتر و توجه به افراد ملکی داشته، اما مهم است که در این بخش اجراات بیشتر شود، مهم است که توجه بیشتر شود تا هیچ گونه آسیبی به افراد ملکی نرسد. تاکل شوی ده چې د ملي امنیت شورا سلاحکار بلبل خروسته د شمال یو شمیر نورو ولایتونو ته هم د امنیتي وضعیت د ارزونې او جاج اخیستو په موخه سفرونه وکړي. جاوید واک، شمشاد راډیو تلویزیون، بلخ. د کورنیو چارو وزارت په کابل کې د غلا او تختونې په پیښو کې د پام وړ کموالی راغلی دی. د کورنیو چارو وزارت لخوا د مجرمینو پر ضد پیل شوي عملیات لا هم دوام لري او تازه د تورنو کسانو یو لیست خپور کړی او له خلکو یې د همکارۍ غوښتنه کړې. د کورنیو چارو وزارت د حسیب قوه مرکز د نیولو لپاره د پنجشیر امنیه قمندان لرې کړی او د هغه پر ځای د امنیت عامر یې په دنده ګمارلی دی. په کابل ښار کې د غلا او تښتونې د پیښو په تړاو د خلکو اندېښنې لا هم پر ځای دي. تازه تېره شپه یو سوداګر له کابل ښاره تښتول شوی دی. کورنیو چارو وزارت چې د غلو او جنایي جرمونو باندې تورن کسانو پر ضد عملیات پیل کړي ډاډه دي چې د جرمونو کچه اویا سلنه راټیټه شوې ده. تېره یوه میاشت کې د تېرې یوه میاشتې په پرتله باندې اویا فیصده ګراف د جرایمو ټیټ شوی. په دې برخه کې زموږ ډېر کوټلي ګامونه اخیستي دي. موږ ډاډ تاسو ته د افغانستان قدرمنو هیوادوالو ته په ځانګړې توګه کابل ښاران ته همدغه ده چې ټول پولیس به د ټولو امکاناتو نه په استفادې په دې برخه کې جدي اقدامات ترسره کړي. کورنیو چارو وزارت په پنجشیر ولایت کې د وروستیو بدلونونو په تړاو هم وضاحت ورکړ. د پنجشیر امنیه قمندان ته لارښوونه سوې وه چې حسیب قوه مرکز ونیسي چې نه دی نیولی او قمندان له دندې لیرې شوی دی. د پنجشیر پخوانی امنیه قمندان چې د نیولو په برخه کې جدي او کوټلي ګامونه نه اخیستل، په هغه اساس دی له دندې منفک شه او په ځای د امنیت عامر سرپرست وټاکل شه. دغې سرپرست د امنیه قمندان ته دنده ورکړل شوې ده چې ژر تر ژره یې ونیسي او د قانون منګولو ته یې وسپاري. د حسیب په تړه ویل کېږي چې کابل ته راغلی. د کابل امنیه قمندان خبرداری ورکړ چې حسیب به ډېر ژر ونیسي او د قانون منګولو ته به یې وسپاري. ساحې دوکاندارای قوه مرکز و شاداب مارکت گرفتیم و اونا را اطمینان دادیم. دوکان ها باز است، مردم به شکل نرمال کار خود می کنند و اقدامات هم در قبال حسیب قوه مرکز در حالت هم اجرا هست. راست تر بولی غلا دیریجی یو مثال حسیب قوه مرکز دی چې یو غل دی، سارک دی، اختطافگر او قاتل دی چې فعلا په
کوای مرکز کې اکثر دکاندارانو د خپل دکانونو تړلې ځکه چې دی په سپین ورځ باندې باجګیری کې د دکاندارانو څخه تازه کورنی چارو وزارت دالې سپور کړي او له خلکو یې غوښتنه کړې چې په نیولو او معلومات ورکولو کې کورنی چارو وزارت سره مرسته وکړي. دا کسان پیژندل شوي چې جرمونه یې کړي خو د پولیسو له دوربینه پناه ګرځي. او دا هم یو اقتصادي خبر. د هوایی دهلیزونو له پرانیسې تر دې دمه نږدې د 300 میلیونه ډالرو په ارزښت 11500 ټنه توکي بهر ته صادر شوي دي. سوداګرۍ وزارت د افغانستان د سوداګرۍ په تاریخ کې د هوایی دهلیزونو پرانیستې یوه لاسته راوړنه بولي، خو یو شمېر شنونکي بیا د هوا له لارې صادرات یوه ناپایدار او موقتي میکانیزم بولي. خصوصي سکتور د دغې پروسې د دوام سربیره له حکومت او نړیوالو د لا ډیر ملاتړ غوښتنه لري. افغانستان د شاوخوا دریو کلونو په موده کې د شاوخوا 300 میلیون ډالرو په ارزښت 11500 ټنه داخلي توکي د هوا له لارې د سیمې او نړۍ لرو پرتو هیوادونو ته لیږدولي. د سوداګرۍ او صنعت وزارت معلومات کوي چې 2019 کال کې 15000 ټنه توکي د هوایی دهلیزونو له لارې صادر شوي او ټاکل شوي روان کال دغه کچه نور هم لوړه شي. آماری که به ما هست بیش از 11500 تن کالا از آغاز دهلیز هوایی تا نوز صادر شده که نزدیک به 300 میلیون دلار ارزش کالا هاست، بیش از 1000 پرواز هست. د سوداګری وزارت د هوایی دهلیزونو پرانیسته د افغانستان د سوداګری په تاریخ کې ولوی لاس راوړنه بولی. خود اقتصاد یو شمیر کارپوهان د هوا له لارې صادرات یوه ناپایداره او موقتی میکانیزم بولی. دهلیزهای هوایی یک میکانیزم موقتی بود، ناپایدار بود، یک تصمیم شتاب زده و با عجله بود، یک کار پاپولیستی و نمایشی و تشریفاتی بود. به هیچ عنوان سکتور خصوصی و خصوصا اقلام صادراتی ما که سکتور زراعت است توانایی از این نداره که با هواپیما او را صادر کنه. در افغانستان د صادراتو ډیره برخه کرنیز محصولات جوړوي. د دې ترڅنګ چې د هیواد کرنی سکتور پورختونو متکی ده، د هوا له لارې د کرنیزو محصولاتو لیکت هم ستونزمن یادیږي. خو له دې سره سره خصوصي سکتور د هوا له لارې د صادراتو پالت خوشبینه دی او له حکومت او نړیوالو غواړي تر څو له دغې بهیر څخه خپل ملاتړ ته دوام ورکړي. هیله لرو چې دا پروسه به ادامه ولري، ځکه چې زموږ او تاسو اوس چګورو یو څه د ترانسپورت او لارې او د افغانستان تاسو پوهیږئ چې یو غرنی هیواد ده، د هوایی د لارې نه ښه مثبته نتیجه لري، بلخصوص اروپایي هیوادونو ته لرې هیوادونه چې موږ نشو کولی زر تر زره د مځکې د لارې نه ورته توکي ورسوو. د هوا له لارې د توکو لیږ د بهرنیو مرستو پر مټ ترسره کیږي. اندېښنې دي که چېرته دغه بهیر بهرنی ملاتړ له لاسه ورکړي، د افغانستان خصوصي سکتور د دې پوتنشیل او ظرفیت نه لري تر څو له دغې لارې صادراتو ته تداوم ورکړي. د سپورت له نړۍ مو سمی الله پام خبري. د افغانستان کرکټ بورډ وای د بودیجې د کسر مخه نیولې او له تیر کال 1.5 میلیون ډالر اضافه شوی چې د سږ کال له بودیجې سره یو ځای کوي. د کرکټ بورډ اجرایه مشر، لوبډل مشر او مشر روزونکي کابل کې خبري ناسته جوړه کړې وه. د کرکټ آسیایي شورا تمه لري چې د سږ کال آسیایي جام لوبې په پاکستان کې وکړي چې ښایي هند به پکې ګډون ونه کړي. او افغان کرکټ بورډ اجرایه مشر وای که هر ځای کې دا سیالي کیږي افغان لوبډله به پکې برخه واخلي. نوې بیټنګ پوچ څو ورځو کې به مقرر شي. دوی د لومړي ځل لپاره افغانستان ته راغلي دي او د دوی سره زموږ اوسنی قرارداد چې دی د 2006 کال تر پای دی چې په هغه کې زموږ دوه ډېر مهم ایونتونه یا سیالۍ لرو. لوبډل مشر اصغر افغان د یو خبریال هغه نیوکې بې ځایه یاد کړي چې گنی د هغه د راتګ سره به بیا په ملي لوبډله کې خپلو خپلوانو لوبیدو ته لار جوړه کړي. افغان وای ملي لوبډله روان کال کې 15 مهم تمریناتي کمپونه لري. بار بار دا خبرې سو هغه کې کړي دي چې الحمدلله اصغر به تاسو دومره اعتبار کولای شي چې هغه به هیڅ کله په افغانستان مې سودا ونه کړي او نو خپل ځان بار کړي. موږ ته ټول ناول چې د افغانستان د خپل وطن ده. کرکټ بورډ تمه وښوده چې ژر به د بیټنګ په برخه کې یو بل روزونکی هم وګماري. مشر روزونکی لانس کروزنر چې اصلا د جنوبي افریقا دی د لومړي ځل لپاره کابل ته راغلی، هغه وایي راتلونکي آسیایي او نړیوال جام کې به لوبډله تر پلی آف پړاو ورسوي.
په کوم چمتووالی چې موږ بوخت یو تمه لرو چې پلی آف پړاو ته به لاره پیدا کړو. دا که کوارټر فاینل وي او یا شپږ غوره پړاو، خو موږ چې کوم چمتووالی نیسو له لومړي پړاو به لوبډله وباسو. اجرایه مشر د پیاوړو لوبډلو سره د لوبو د برابرولو په اړه وویل چې هڅه کوي، خو یو شمېر هیوادونو ورته منفي ځواب ورکړی او یو شمېر نورو ته انتظار باسي، خو خبریالانو ته دا دلیل د قناعت وړ نه و. کانفرنس کې د ملي لوبډلې په اتحاد او راتلونکو سیالیو لپاره د چمتووالي په اړه ډاډ ورکړل شو. د افغانستان د فورسال 19 کلنو نجونو د مرکزی آسیا په لوبو کې لومړی بری خپل کړ. افغان نجونې وتوانېدی چې د خپل سیال ازبکستان پر وړاندې درې ګولونه ووهي، خو هغوی ته یې د کوم ګول د وهلو چانس ورنه کړ. افغان نجونو دوه لومړۍ لوبې قرغیزستان او ایران ته په لوی توپیر بایللي. تمدا سباسي شنبه ملي 19 کلنې نجونې د تاجکستان سره سیالي وکړي. د مرکزی آسیا په لوبو کې افغانستان په دریو ګولونو کې 19 ګولونه خوړلي او یوازې څلورې وهلي. دا سیالۍ د شپږو هیوادونو ترمنځ په تاجکستان کې دوام لري. د سیمې او نړۍ مهم خبرونه هم شته، خو تر لږ ځنډ وروسته. بیا هم ښه راغلاست. د امریکا د کانګرس دیموکرات غړي د ولسمشر ټرمپ د ملي امنیت مخکنی سلاحکار جان بولټن غوښتنه کړې چې شاهدي ورکړي. جان بولټن په خپل یو کتاب کې چې نیویارک ټایمز یې یوه برخه راخیستې، ویلي ولسمشر ټرمپ اوکراین ګواښلی چې د خپل سیال په اړه څېړنه وکړي که نه مرستې نه ورکړي. جان بولټن وایي ولسمشر ټرمپ ورته ویلي تر هغې اوکراین ته دا مرستې نه ورکړي چې د جو بایډن او د هغه د زوی په اړه څېړنه نه وي کړي. خو د ولسمشر ټرمپ حقوقي ټیم د بولټن دا خبرې رد کړې دي. ترکیه کې د زلزلې له امله د مړو شویو شمیر 9 تنو ته ورسېده. ترکی چارواکي وایي د ریختر په کچه د 6.8 درجې زلزلې له امله د مړو شویو کسانو شمیره 9 تنو ته لوړه شوه. ترکیه کې ژغورونکو ډلو رسنیو ته ویلي چې د دوی هڅې لا دوام لري. ترکی چارواکي وایي ممکن د یاد زلزلې له امله د مړو شویو کسانو شمیره لدې هم لوړه شي. د ترکیې حکومت خپلو چارواکو ته لارښوونه کړې چې زلزله ځپلو کورنیو ته بشري مرستې برابرې کړي. او وروستی خبر دا چې امریکا کې د یوې چورلکې غورځېدو له امله 9 مړه شوي دي. د امریکا د لاس انجلس ایالات چارواکي وایي یوه چورلکه هوا کې د ګرد یا لړې پر مهال راغورځېدلې چې ټول 9 پکې مړه شوي دي. په دې چورلکه کې د امریکا د باسکټبال مشهور لوبغاړی کوبی برینټ او د هغه لور گیانا برینټ هم مړه شوي دي. چارواکي وایي د یاد پیښې اصلي لامل نه دی معلوم، خو د دوی څېړنې جریان لري. ویل کیږي چې کوبی برینټ د امریکا په تاریخ کې خورا مشهور لوبغاړی. له تاسو او ټولو همکارانو مننه کوم. د نن شپې خبري ټولګه مو همدومره وه.